يا كاروكا جوكرا جوكرا ممكن امير سيف امير سيف اواز درزي امير سيف او رازيل على اواز امير سيف جيم كور ديو سيريس دي سيدا ستريمران دي باكي نمبر 1 ذا تول نال اول سيدا زميل ريتا او دام ده تو ما نيكستا تيم ورك او كولا كتا سو كو وي نو هو تا زيكا ميل ريتا زي دوانو زينو كي يوزي پخپل دماغوني سي نظام علیکم سلام قربان اسد خان ویلکم تاسو ته نو وخول د ملټری دی ورته خول له لاله ټول به ملټری درځي نو ته بلټ شو خبي کوي کار بم خرابې وره طيب اوکے کا سلام سلام سیف بھائی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ لیٹس گو اله کې دا فیس بک ور ویډیو سنگ فار یو ته خجی امیر صاحب په 10 منټ کې دند دند 2000 شیرینګ او 600 لایکو کا ستا ویډیو به ډایرکټ تغشي فیس بک پتا تخپل دروړی روریان یو یو زل لایک ورکه پلیز یو یو زل لایک ورکه شبکه ورونو شیرینګ د 2000 نه واړه پنځه منټه ټیم دې موږ سره لیتس گو شپږ سو لایک او 5000 شیرینګ 2000 شیرینګ مړه 5000 شیرینګ یو کر سره خیال نه او به وو دغه اسکواډ بل دې مړه غو دي سره بیک اپ کوي چار خان وعلیکم السلام سید خان ډیر مننه قربان لیتس گو وګوره څه خوشته نه هغې به وایي چې مونږ دلته راغو پرېږده چې پچای کیل کو یو کس خو به تې کم کی که نه ساده وینا جوړا وکنه ایونت والے جوړا وای الله دې هلاک کا پکو تا وې دا شیر ساده ما جوړو نه دا شی په ایونت کې جوړا وا نو لا لا دا خو ښه کار وکړو چې ساده ولا غولو یقین تا ته پېش دی ګلیچونو ګلیچونو مخلاص یو ام اس سیټ وی لګ اله کا ګن نشتا میرا قسم په خدای کا ګن وی یارا تاسو ته زم چې لیبک لګوي خډیر ګنونه بس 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 زم آی ڈی دی خر سنا کڑا خلکو تمی خولی دا زڑگیا سنا خر سشی بینا دا بجی راغا بجی راغا خوا بجی راغا دا نلڑ کئی سکواڈ ہاؤس طرف تا بجی ادری دا ایزی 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 امیر سے پریشر کا منگ آخلو منگ خرابی گو خوا نا نا امزان لڑ کئی بے پکر ہو سخت پریشر بنا آخلو په سکرین دا سکرین ماته غوړ غوړ ښکارې امپور پروت ته امیر صاحب خپه نشي امیر صاحب خپه نشي سو امیر صاحب خپه نشي سو تاسو خو دا ته نه دی ایگزام میسٹارټ دی نه ایگزام میسٹارټ دی وی ایکستریم بنشم کته نه مهتا دی الله پاس کی په ایگزامز کې درګیا موږ ما خو د ځان سره ولې نه اېډ کې نومان خان ولی د نیټ کوم زړګیا جانی ته هیکر یې نه حبیب بھائی پس هیکر یم او هیکر دی ایڈی دی خر سن کړه بوتان بغلیسا خان ستا ایڈی می ستا ایڈی می خلکو ته شو کړه د زړګیا چې څو څو په دغه کې نبیا به خرڅ کم کنه زړګیا چې څو کې واخلي خلک بلم پور نقل سینګ به پر کوم مالا جی دو ٹی ڈی ایم ایم کڑے جو کر گتے بے خید سی یخی دی والله کا کار کے فل کیمپینګ را تا کړی لا لاغي ته اغي پوي دي شم ټینشن مارې زه ته مې سره پته نه لګي صحیح دي یو بګیم راغو یو یو زم راغلو د دې کسان دي هم اجازه مارو زراغلم فل سپورټ وکوم الله دې خوشاله کړي ټینک یو گاڑے لاڑو گس طرف تے لاڑا کھا دے گس طرف ستا سیڑو تے رغل بجے کے ستا سیڑو تے رغل وعلیکم السلام الرحمن زم راغلم فل سپورٹ بدی کوم خوشحال ہو سدر گیا وعلیکم السلام رحمانی بھائی بخیر رغلی بخیر رغلی ائی ڈی زما وقت لبرو اوکے جی فیصل علی اسلم سے بو تم اپی جن ہو کنا زڑ گیا حبیب بھائی امیر صاحب حبیب بھائی بتا زو خم کو کزنا اک شو مخا
زبط حبيب بايو خيمه خا دا كومنت چي کي کنه دا كومنت دا لك سات پس هم ويلي چي تا دا پتر دو سکواډ دي بګي لا لا زه هر طرف ته زما سوچي لك صبر هر طرف ته تاسو چر تر مړه تا پس هم در رواني ما وغي تم جواب وقولو اوس پس شي هغه ګوته يا خدي قسم په خوده پس سکرين باندې ګوته چرتا کا تاسو خو راولېدلې نه دي تلې دوه سکواډ دي کنه یار لاړل بیا زه چې ځم زه چې ځو زه چې ځم نايس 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 راش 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 امیر ډایرک راش دا دبل کس کم زهره دی 1 وی 4 لراغلی اترو دی اترو 1 وی 4 لراغلی وی اترو وير ار یو اترو چل کوي ګور کم پران دی ولا چې د سمو مولی کنه امیر صاحب گاڑی ضرورت ہے امیر صاحب گاڑی ضرورت ہے گاڑی لا دا ته مخ کی ګراش کې وګورو دې سره بیا وځه بیا وځه بیا وځه بیا وځه بیا وځه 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 امیر صاحب امیر صاحب وځه لیتس گو لیتس گو خبر مال دې کې دو سکواډ دی اگر بغا اٹیک کوي ما دا پتا نه برش کیم لاړل کسنګ لاړل برش کیم لته لیدي اندازه داسنه یو یو زم راغله ډایرکټ پر رش کو ډایرکټ پر رش کو ډایرکټ پر رش کو ګورو برازا ډایرکټ پر برج رش کو راځه ګورو به ګور به سکی پر برج ډایرکټ رش وکي امیر صاحب بالکل کلوز اوسه کنه داروم زمونږ دی ښا کلوز اوسه مونږ له امپورټنټ د چکه نو خپل سیدا ګټ ان د کار زه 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 نیکست راځه نیکست راځه ټیم بګی نشته راځه یو کرا یو کرا راځه امیر صاحب امیر صاحب کوډ وال خو پی جانے کنا ها بل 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 امیر صاحب بل زا امیر صاحب کلوز لاړ چا ولا چرته بند دی دبل تر په زر زا پټرول ما واړو زا کلوز والا کلوز والا ملٹری کے تسک ہے ملٹری کے بچیا چھے امیر صاحب ملٹری کے تسک ہے لا لا اوڑو کنا ٹیسٹ والا امیر صاحب زا زا والا زا تا زا والا زا زا تا مولا زا یو پر سن سن تے کہ بیاو سر گورو پل بوستو پر روٹ تا چھا روٹ تا چھا کشتے بگورو خا بسی دے تزا تزا زا جے تسا زا زا اوزا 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 کنه یار مرا جو کر تا وتا کینه یارا ادری گتا میرا گاڑی پر دا میرا تر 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 گیم نے تے روم لے دا کنے جاؤ سو جو کرا لا لا تو ویل کشتے کو کشتے لرا غم کنا دا دے زے باندھ نے شو کھاتے دے دا نا غزے نو لیلک صبر کر دا کہ بلے دا کشتے نا ابرت سر خواتے کشتے ما تا پتہ را کنا دی دا زینہ بنکڑی تلک صبر کا لک صبر وکا یو یو زل سره یار لایک فالو اینڈ شیئر د سره وکا پلیز پټرول مروالو ځه پټرول ټانک بل لیتس گو تاسو الله بخیر یا الله خیر
Let's go! Kempar! Rozo, hey, Dagoka, Jokara. Let's go! Let's go! Ochanki squados. No, para para salaki, Jeraka. ادی طرف پر ورځی بس ای وړو وړو کورن سره مگر اکثر به کسان ناس جو کرا تر ڈرائیونگ نه تم نه تم پیل شو جو کسان دی وړه گاڑی تاسو ځه یو ناک ورځه به ورځه به امیر ورځه به ورځه به गाड़ी जाके ना यूएस तक ना सब वही हेलो हेलो वाले आई वो सही है वॉच आउट सही है यो बॉडी शॉट है वाघ उसको यो बॉडी शॉट है वाघ उसको मखा मखा संदी सही है अल्हेंड्रो طيب يار كابو جاسر يا كورو كورو سموكو نو گيا كورو كاي جو كرا كورو ٹائم ٹائم يو اس تکين يو اس تکين يو اس تکين هو الله كتا سو کي لگم لگي يو يار راجي كمار بھائی يہ لنک نہ سینڈ کرو يار Da Raza Raza Lag la mamuli rate wala mamuli rate wala sa Da lag lift out da wo da de uncha da de uncha da de bas da de rago Faruk era rawan de Ada de rago Come on come on bas Raza Raza revive fast revive पारुकेम नाकते अबलम नाकते अब जबरानी वाइफ कई जबरान मारने दी टीम के रास्ते फुल रश पका वे खा फुल रश फुल रश फुल रश ऑसम आओ ला आ गते ला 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 जमा ने की रे ये लो का जमा गयो का से रिव्यू करो ओ जमा के नहीं करो यार माते में सही दिया जबरान स्क्वाड ला लो वाला जमा बस सलूर किलो जबरान स्क्वाड ला लो यो किल चपको आओ ला ला लाड़ो खत्म लेट्स गो बराबर को ला ला हमर के सर दे कमी अदु भाई मार हां वो हां यार चली ये फ्यूल प्रो तेरा वाख लीजिए कसना ना 2007 हां ना 2007 आदल और पर Let's go. او پندے ڈیر زیادہ ہے کہ مطلب فائٹ نہ دے پتہ او پپو نائس اولے بہا
Prone there, prone there. Oh, nah. Amir sir, prone there. Marked a location. Amir sir, help. Amir sir, help. Amir sir, help. Amir sir, help. This side table, Kasam Devi. Aao, help come, lala. Help, Amir sir. Smoke. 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 مرا لا قبل كيت من لا اقول قبل تاي اغرى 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 يو كسره بس توب لا كاميرا اغرى فروند رايت تا فروند يو بل جاك فروند Nice. Next, nice. Ah, no, mira, mira. Amir, baat tar, Amir na aate. Smoke na uka. Dal awal, awal hai. زما طرف ته سموک یو کا کنه زړګیا یو لاغه دی لاندې بس روان دی بس لا واچ اوت واچ اوت پرون سپری کې خیال کا مال ټری مال ټری مال ټری مال بس سیف سیم زسی په زوږن کې سمک سموک سیف ما ده پرشا بس ونی شاته خیو کنه راشه ونی شاته راشه بس درې کا میرا میرا او کا رندر فایر سموک یو نکی لالا غالب سایډ روټیټ کوي خان دوه طرفه مې نيسي خیال کبا السلام علیکم تکلې جوکر کرکټ هلمټ سره مې لوتی دی یار تکلې جوکر 72 او امیر صاحب جوکر سره گیم تک نو مزه صرف پلس منټ او کې راځم په صحیح دا اوکے اوکے لالا راشه جوکر تر تک نه راشه یار دا گاڑی والو یار دلته نه زو یار یا خو یا غلاندې کورونه ته زو یا زون ته زو راځه پک د دازي کوم کیل در نه پټ کړو یار ما سره سٹاپ نشته ما شه کیل غم در سره ځان وبا ته کیټ ورته ما ته یو بس اوړه شاته راځه شاته راځه دونه یو دانه کیټ ته لسته ولا راځه شو شاته سلامونه رونه سلامونه الکه بولټ سم نشته یار زمانه پټه زما پټه لوټ کا کی کیشته ده یا وځي دې زنه وځي زون دلړ شي دته دنیا کسان نه شوی دي اغلان دي کسان فنش کول غوړي خا وعليكم السلام ټول لونو وعليكم السلام زړګانو بخنه غوړم فایټ کې مصروف يم خا تر ټولو کمنټ سم خیال ځکه نه چې فایټ کې مصروف يم 72 یال تن دغه چتو پیل جانشره قربان قربان جانشره خیر علي جانشره وعلیکم السلام برو وعلیکم السلام ټول ورونو ته وعلیکم السلام برو وعلیکم السلام پایم ورو په خیر علی قربان شم یو کې تاسو ماته غرزه ور به تکا پکې ټول ته دی دی نه څه ته غاډه را مخه تاسو نه شته مې څه و مې ما سر ایم ولا کم ده شیرنگ دسا کہ یو زلا شیرنگ دے بالا دا کم زی کدا ایم پورے مو نا پیٹو کے بتا بگی راغ بگی بگی اوکے جی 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 بڑا نہیں تیرا شو ہاں زما بس ورٹیکل نالا پناشو پناشو
چی اوس کو وختي نه نه بوجه نه داس کو ورته نه دي زه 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 زون ته زه زون ته زه زون ته دا کسان پاتې ست کسان پاتې ست کسان پاتې نه دا پی ٹی جی لالا دے قربان دے سان دے زر راغون آو کنه دے زر راغون شو اتے شوٹ آؤٹ راکا برو خلاص تا کسان روخ راو بس زون ته زیت رہی شوٹ آؤٹ راکا برو بہتریا دا گاڑی روانہ خیال کوي سات کسان باندې دي امر ته پکې الکانو دا می کمنٹ تو کتن الکانو ګوري دغه دی ها ها دغه غواړم ټول ملګرونه چاچی شیرینګ کړي چا سلام کړي وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته ټول زړګیانو وعلیکم السلام چا شیرینګ کړي ټانک یو سو مچ زړګیانو الله مو آباد ساته چا لایک فالو کړي وی ډیر ډیر مننه زړګیانو الله مو آباد ساته خو بالکل کمنټ نه شم کته فایټ ډیر چیلنج روم دی خو خوا چې کم کسان وو او خلاړل اوس مساسو کمنټونو ته وګورو ها په خیر راغلی ټول دا ایموډه کو نو به انسان دی ایموډه ما کو نو بلې څوک بدل هټ شاټ پر سر درې درګه کوپړې بدی والو زی نو بلې دا ایموډه ته پرې دا ورې دا ایموډه ته پرې دا بوټه شاته کسانی بوټه شاته کسانی هغه ما ته کاری شاته کسانی وګوره اوکے دا شیئرنگ کو کہ یو یو زل شیئرنگ کو کہ لائک شیئرنگ نہ سو کہ یار پلیز رو نے یار تو کم جائے زرا باجوڑن برو قربان شمایا شان ہاں زرا باجوڑن برو ایا خان ہا ولے خان دی بوٹا ابرا رحمت قربان ولے خان دی ابرا رحمت یاسین ہائیڈو یاسین مسعود قربان شم عمر پٹھان جوکر سلام اخلی ولی نالم عمر پٹھان قربان شم ابرار ولی خان دی تیمور خان قربان ل یو زل لایک شیرنگ کو پلیز کرو یو لک زل لایک شیرنگ کو دقی موڈ تے کار ولی موڈ کے یو افضل لالا السلام علیکم سلام افضل ورورا لالا غنش لالا بوسرشی لالا لکتا دکان تور کوشو سودا تی رخ لري ناراضي get in the car اشن دی گاڑی کی کینه ودا ایموډ ته تشکار ویل نی بړي جانشیر قربان گیم بسو کم قربان قربان جی گیم بسو کم صحیح دا یہ دو زل لائک شیئرنگ وگی پلیز دونو یہ دو زل لائک شیئرنگ وگی اساق و علیکم السلام رو علیکم السلام اپری دی جو کر لالا چیر تا لالا پوس راشی لالا اخکا دا دکان دا کشو آقا کپیل کور دا پارس سودا رخ لینو رازی وعلیکم السلام وعلیکم السلام رحمه وعلیکم السلام بجول کی د کوم زی بجول لخارم قربان شما اشپاقا د بجول خارم قربان
هر ارمانه قربان شه قربان شه اله که څنګه ای جوړی برابرې په خیرې یه یو زل لایک شیرینګ وکړه. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. قربان شم پریدی پریدی قربان شم. دا یې زموږ په ټیم کې دوه بوټان پاتې دي اوس په کل کېږي کله خدای خبر یو پکې مومنټ دغه کوي موډی کوي اورې ارمان پرې کوپړه دی رسوګي په ای ډبلیو کې ګوزار دی دغه رالې ډراپ رالې ډراپ رالې ډراپ وختي راغلی زه چې رش پیو ګورازه په دې واټر سیټي باندې تاسې بور کې ګور راځه اوپن کړي اوپن کړي اوړا وا اوړا وا اوړا وا دا هډ سنگ وانه غشتو اے تا سره 6x ته منه 3x ولا مله 6x راکر سنایپرینګ سنایپینګ په کوم یاري دې ونی شاته یو ممی سوت ولا دی یو ګس طرف ته تله دی خري جم نیولې دی دی برا دی مخکې بدر دی دا زوم به تاسو جوړیږي ولې سکتا دی خلاص ته چاډه ځکولې خلاص ته خیال وکه جنید قربان شه قربان جنید وعلیکم السلام رحمه وعلیکم السلام سموک سموک یو کو ځان ته زون ته بتک کوشش کوي حاله دا باجوړ کې تم اسو ویني برو مونږ تاسو کا بس کړه دروړې قربان شم لب یو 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 زل شیرینګ وکړي سیا اغه ونی شاته یو نه کو دغه 72 یو 66 نظر نشته 72 ډېر خو زبردست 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 یار چې برې ورته بهتریا ته چې ما ریویو کې پغي بس پرې کې خاغي بو پښک لا شامر سه بل شاته کس نه ګوګل سکوپ مو بس لازمي اخلم خدا نور پښک نه نه شي نه شي کولای دا لا بخیر ګدارې والا یو نظر نه کوم غي نم یو نو شابه ریویو را کری ریویو را کری ریویو ریویو یو بل ناګ اوټ یو بل ناګ اوټ کوي ریویو پرې دا کنه ریویو کو کنه پرې دا لاندې نه راغو پرې دا لاندې نه راغو شیٹ یار ہیلپ می نو کرے تو پائٹو کا بزلا رہا ہوں 1v4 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 جی جی او قربان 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 لبی یو یو زل لویک تے او لویک تے لکدا مار او کنا دغه مڑ بس دغه خبر کوا بھائی خوشحال ہو سی زڑ گیا جواب نہ رکھے قربان چنے دوار قربان شم قربان شم یو زل لائک شیئرنگ کہ یو یو زل لائک شیئرنگ کہ زما لا پارو کہ قربان شم شانه برو نو بس غنور ته موقع ملو شو درش پیک پیک ورته وګ کی پیک بغاړ نه کړی ټیم بیسر سرور بار او فایر کو کی دا شیئرنگ دسو کی یو زل لائک شیئرنگ امیر سید عمران پاگل بھائی بخیر راغلی عمران څنګه ای خوشاله سی زړګیانو ټول ملګرو ته تھینک یو چا لائک کړی ډیر ډیر من زړګیانو شیئرنگ هم وکي ها چا پیج فالو کړی نه فالو کړی پلیز وعلیکم السلام اختر ګل په خیر دی لکه تاسو مالې لپی لندنګ را کړی دی امیر صاحب چې هغه تلک شاه خوا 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 لک شاه خوا دا دې تلک شاه ویلکم ټو د سټریم قربان شم وسی وسی ما برو که زه ویم چې تاسو او او جی ډرګز میکس اپ کړی دی زړګیا اکسپ کړی مې دی قربان جونې درو قربان شم وای مینی میکس اپ کړی زړګیا په فرند لیست کې بپروت وچ دی ګیم نه بارو زم میکس اپ ته مې ښا ما هم بوټ کو شو خنه غواړم پتہ رات لو فر لگا تئی کنا ہیل کا لو فر لگا خوراغ لو پورا ملگر تو ریکویسٹ ہے زڑ گیا چپ اے زل لائک شیئرنگ کو کہ یار اے زل لائک شیئرنگ کو پلیز ضرور نہ مزا مزا دا کال
نک جیم در زما خجی مبشر خان ناشی فخر در باندې کوم چې پختونی ګرانا ژوندې او سی خوشاله سی حمزه خان ثانک یو زړګیا ثانک یو حمزه خان ډیر ډیر مننه زړګیا دا امپورټ دی پتا سو باندې فخر کو زړګیا چې پختنو سپورټ کوي خوشاله سی ټول موږ چایان قربان لالا برا چی لالا برا چی چکنڈے نر وکا قربان ہا چکنڈے نر وکوم انشاءاللہ انشاءاللہ چکنڈے نر وکوم ہا یو زر لائک فالو شیئر ہوں پلیز ضرور نیا اځه میډیسن دا ورزونه دا دا اے دا دا ورزو پاور پلانټ دا اوکے وکړه که ته ورځي ورس نه ورس ته سکه نو کسان بس نه کړځي یار مړ رډ زون دی یار وکړه ټاپا هوک کما ٹپر تو کما تو ہے ذرا تو کم چیک کما کیا وہ اس نے مستا سرون لگا او اول دی وی چرا مین شا اس را تھا وے جل گئے صبر کمینا بس واہ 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 بس اند نیٹ نری جان بس کو نیٹ ملاس کرا غسلے وہ دا سے دے کھڑے ہوئے نا کھڑے نا ما بیگا غنډ پر خندار غلی وکنه هغه تا ته چې ما ویم ته چې کس کله ډیمیج کوم ته والی هغه نټ راغست او په ما په سید را روان لا دې جگ نیولې یو زل لایک شیر کوکه پلیز ضرور یار وګران چیرې تلې وی پرونه معلومه دې قربان شب سراج کیمرا باندې کوم وعلیکم السلام ابوبکر وعلیکم السلام احمد ارور لالا چ شلالا بز سراج ارمان من شو کته ها سر مون مون پته ګار څوک مینه کې هم مون پچا مینه شو دا سچل لیر خو چا 72 دو تا 72 ز پتا مینه مرشه سوري یار زم پتا مینه بس بس شو بس بس شو الو به جوړه دا دقه خب مزه کوي مړه اوري ته څوم زدايمه زدايمه پوري دي یار ما یي نمبر پور دي دا نه نمبر پور څه دا کپلي دا یار ډیر خسته کوي دا زمار ور تر رئیس وي دا نه راغی دی اکاونټ اوس خرڅ کړی بلز مې ورته ما ای ڈی دي سکتو یو خو مې خرڅ کړی دا ډیر خسته سټه دا یار دا کپلي تا ور کړلی دا او دا بل نمبر پول کپلي ما ور کړی یو من یار ځان ایڈی میں وہ آگستا ہاں مبارک شکم دا میڈیسن کی کسان دیکھا کم دی میڈیسن کی کسان کم دی مائی فائر ہے مکتا دا فائر انہوں نے دو ماں خود اگر ہے ویسٹو آگا لیا ہو آیا سر رابا آو کنا یار یو کی سردا دا یو کی ٹرک ای زڑگیا نو بالکل لوٹ بیکار دے یار یو کی ٹرک مل تے بیخی لوٹ نو کو وہ گرانا چیر تے وی سیٹ مائی لیٹ سم بگ گرل اے راز ما کو وردو مڑا یار دار شو کو یار ای چې ور شو دا راش په غټه مزه او کا پتا دا ګوره ها دا شو پن کې ور روان یو جو رااله مزه خو یار زه کا وتره ته دوی سر را بار کو امیر صاحب کنه ریشه کې په مای پای روکو کنه دوی به زه ومنم ها
فايت طرف ته متوجه کیږم زړی نو فايت الله الله کسان جو خراغل اے دی کور تراغه ګوره دی کور کیدی مزه دنا مزه دنا نشتا بره دی نشتا بره نشتا بره نشتا بره نشتا ما کوی کنه ټی دونه مې ډیمیج کړې راشه راشه ډیمیج دی هلکې هلکې مړه راشه کنه هلکې کنه یار اور باندې نه گاوت شو اور باندې نه گاوت شو یار دا وګور ما ډیمیج هم کو یار دا چا نه گاوت کو 72 تا نه گاوت کو یو کس ریوای پر کې پندی سری مگر دای کیم بولٹ زر نو باسی جوکر بچ میکری کنه زندہ باد کنه منم نه کنه دا خو د یارانه نه خیدی کنه ګوره دا خبرې کونی دی ټول ته سلام علیکم سلام ریاض بخیره څنګه چله خی جوړ برابرې مړه دا مې څه چلو یول د څه په پټه غوړې ښه یو نه بنو فینیش اخلي نه ولاړې دلته شته کاسو یو کس چې کم می ډیسټین نه بیلډینګ مرا تخته دلې غل دشته چهر چر چهر چر کو دي مامه راو یا مامه راو مامه راو مامه راو جوڑ کم بیا ٹک ٹاک ویڈیو جوڑا گئی دای چلو کو دای چلو کو مڑا یار زم قسمت کی کیل نشتا دے یار پتہ نہیں سو وجہ دے ریاض ضرور اچھی طرح سے دقا چل دے بوٹا کیمران کا قربان شکم قربان کیمران کو مرگا لگ سبرا کیمران کو یار اللہ ارے کہ ماں سو ہیلمٹ نشٹ دے او دل تا ماں تا ہیلمٹ شو کے عجیب کر دے گاڑی را بار کھئی نا گاڑی کی بے ماولی زما خیر نشٹ دے ہلا کانو لے کوئنس را کے یار لے کوئنس را کے ہلو اوکے ماں سو امیر صاحب نشٹ دے یار ماں بے اگست راشی بر راشی لے کوئنس را کے بہتریا شازیب بھائی کوئنس را بس زبردست تول لا لڑا کا شوما را لڑا کا کنا دی اختیو جا برگا سانی ہارا دی را دی راشے تڑیاں لگی پاس ہول اللہ کدا مولی چاری ویشتا یار شوخ لك شو سوكرا غلي دي لا دا كساني راشي كان دا دا كي كساني امير سيب دا قدر شادا روسا برقزا خبال يار اندي سيري I'm really sorry. وي. نا. دا امیر ریسوری سے رہنا کا اٹھ کڑائی تو
شیرنگ کو کہ یو از ا لائک شیرنگ کو کہ پلیز ضرور نہ یار زمان ایبل کی تم زمانے ٹک ٹاک لگا دی ڈسٹین درمیان والا سیڈ باندې کسان وو وختي وره هیڈ شاٹ دی کسان لور کړه واغ جنه و و ٹک ٹاک لو ویڈیو گان جوړ دټه دې سو کې چټي په چټي لا 72 75 سم شکنا یې ماته یو کس مار کې ٹک ٹاک لو ویڈیو جوړو ٹک ٹاک لو ویڈیو په یو کس جوړې یو پټه مې سې جوړې پټه مې دغه دی برخه دغه دی او جیشان اف ام جیشان ودریګه تل ګودریګه مال الله دن علي تیار پینش کول سره کې د جوج شن لرکې د ورګ میګ ولا ماتا دا پینش کو پینش کو سمیر سے زین سٹریم تا ورشا ال تا شیر باندې کلک کا کاپی لنک وغه دل تا پیسٹ کا زړګیا زبې پین کما دا دون کار را لوکا شیر الله بھائی شکر دی الحمدللہ خیم د الله کرم د الله احسان اذن بھائی په خیر راغلی شیر الله بھائی تھینک یو سو مچ فالو کولو لپاره الک طبیعت فالو ان فالو کې ڈی ایچ ایس کلار واجی کوم نوم یې کده خوشاله زړګیا فالو کولو لپاره تھینک یو دوکسان پاتې ښه خیال وکړي اسمت اللہ بھائی ہم فالو کرو تھینک یو زڑگی اللہ دی بات ساتھ نارمل کرو تو ہم ریکویسٹ زڑگی نو فالو وکئی ہاں فالو وکئی زڑگی نو فالو استاد الا کدا ہو دا داز کے برے اے پی ایم جی شان پاتے دے اے پی ایم نے جی شان پاتے دے بھائی اگا می ختم کرے دے زڑگی می ختم کرے دا سے بے خودی کار کرے دے میرے سے ہاں چے ڈبلیو ایم مس اللہ اس کی سنگ ہو پاتی کی ما شرم ہوئی دلتا بچر ترا تمار پروتی امون متی ڈی تک ای او دے قتل مار پروتو نا دا چلے حاضر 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 او دروسے امیر صاحب روزا بل گیم سٹارٹ کو امیر صاحب روزا امیر صاحب بل گیم سٹارٹ ہو زر روزے زر دادا زین لنک نہ دے زڑ گیا دادا زین لنک نہ دے زین تو وے خپل آواز تا ولا